درې ګټورې خبرې د روژې دپاره او دغه درې د روژې نه وروسته دپاره هم دا داسې کارونه دي چې روژه کې باید موږ وکړو او روژې نه وروسته هم باید ځان سره انتقال کړو. دا داسې کارونه دي چې همیشه باید انسان دغه عمل ترسره کړي دوامداره ډول باندې تر څو دی په ژوند کې بریالی او همیشه خپلو اهدافو ته خپلو هیلو ته او خپلو ارمانونو ته ورسیږي. عبدالله ابن سلام رضی الله عنه یو صحابي دی چې لومړی یهودي و بیا مسلمان شو. دی فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې هجرت کې مدینې ته راغی نو ټول خلک پرې راټول شو. زم راغلم خلک ورته راغلل مخې ته زم راغلمه. لومړی خبره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ولیده دا څیره چې مې ورته ولیده زړه کې مې وویل چې دا د دروغجن انسان څیره نه ده. خو هغه مبارک لومړی خبره چې وکړه هغه دا وویل چې یا ایها الناس ای خلکو افشو السلام سلام خپور کړئ یو بل ته سلام علیکم یو بل باندې سلامتي خپره کړئ. یعنی همیشه د سلامتي کې خوال سلام کې خوال دا ده چې ته یو بل انسان ته دا ډاډ ورکړي چې ته زما لخوا سالمې زما لخوا خوندي هیڅ ضرر درته نه رسوم. د سلام مینه خپروي د خلکو منځ کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم خو په حکمته مشهور و. دویم ویل چې اطعم الطعام خلکو ته خوراک ورکوئ خلکو ته صدقه ورکوئ خلکو ته زکاتونه ورکوئ خلکو باندې خوراک کوئ. او تر ټولو مهمه خبره چې د دې خبرو په پای کې وکړه هغه دا وه چې ان تصلوا باللیل وکان الناس نیام تدخل الجنه بسلام. کله چې خلک ټول ویده وي راپاڅیږئ لمونځ کوئ دا به تاسې ته په ډېرې آسانۍ باندې جنت ته بوسي. دا به جنت ته ستاسې د تلو لامل شي په ډېرې آسانۍ به جنت ته لاړ شي. دغه د شپې وخت ولې ځانګړی دی ځکه چې په دې کې الله پاک حق کوي خپلو بندګانو باندې چې هل من سائل فاعطیله آیا څوک شته چې له ما څه وغواړي ورکړم. ته راپاڅیږئ ورته وایي چې انا یا الله زه یمه یا الله ما ته راکړه زه غواړم دا شی غواړمه. داسې احساس وکړه لکه په غوږونو چې اورې د شپې لکه د الله پاک چې تا ته دا غږ کوي اورې اورې مکالمه وکړه. د شپې په درېیمه برخه کې ناوخته د شپې د سهار لمونځ نه یو دوه ساعته مخکې د وخت اخلیدونه دوه ساعته مخکې راپاڅیږه او غږ وکړه چې یا الله تا ویلي چې په حدیث کې راغلی ستا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي چې ته د شپې په دریمه برخه کې دا غږ کې چې هل من سائل فاعطیله آیا څوک شته چې له ما څه وغواړي ورکړم. انا یا الله زه یمه یا الله ما ته راکړه دا شی راکړه. هل من مستغفر فاغفر له آیا څوک شته چې بخښنه وغواړي چې زه ورته بخښنه وکړم. ته ورته چې یا الله زه یمه هغه کس چې تا ورپه غږ کړی زه یمه زه ګناهګار یمه زه راپورته شوی یمه دا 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 بخښنه ما ته وکړه. یعنی دغه څو عادتونه دوه دی سلام کول پروژه مبارکه کې لا نور ډېر کې خلکو سره مینه محبت کوي ډوډۍ ورکوي خلکو ته زکات صدقه ورکوي قیام اللیل دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دغه ان تصلوا باللیل دای هدف قیام اللیل دی. د شپې د تراوی چې موږ کوو د شپې تهجد کوو دا ټول قیام اللیل دی. شپې راپاڅېږه تهجد وکړه تراوی وکړه قیام اللیل کې راځي انشاءالله تهجد او قیام اللیل بیل دي او دا ټول په قیام اللیل د شپې په عبادت باندې حسابېږي چې ته په شپه په عبادت تېرې. روژې نه وروسته دا عادتونه ځان سره انتقال کړه چې سلام اچې په خلکو باندې. دویم دا چې خلکو ته صدقه ورکې. درېیم دا چې د شپې عبادت کې دا ځانګړي انسانان دا د شپې عبادت کوي دا تهجد دا قیام اللیل خاص بندگان د الله کوي ځکه ټول خلک ویده خاص بندگان راپورته کېږي خپل رب سره لازم نیاز کوي. السلام عليكم ورحمة الله.